افغانستان حکومت د هغو څلور سوه طالب بندیانو د برخلیک معلومولو لپاره مشورتي لویه جرګه راغواړي چې په وینا یې ولسمشر د ازادولو قانوني صلاحیت نه لري. ولسمشر غني وایي ولس ته مخه اړوي چې دا څلور سوه طالب بندیان خوشي کړي که نه. بل لوري د طالبان لخوا د اختر درې ورځو اوربند په مقابل کې ولسمشر غني ویلي 1500 طالب بندیان ازادوي چې دا د هغو 5000 بندیانو لیست کې نه دي. آیا د څلور سوه بندیان ازادولو لانجه په مشورتي لویه جرګه حلیدای شي؟ د تیرو مشورتي جرګو تجربو ته په کتو آیا د مشورتي جرګې پریکړه عملي کیدای شي او آیا د ولس د مشورې اخیستو لپاره د جرګې له راغوښتو پرته بله لار شته؟ تودې خبرې خپرونې ته ښه راغلاست. زه فواد اکبرزی یم. میلمانه مې له امریکا نه د سیاسي چارو شنونکی حبیب الله هوتکی، د سولې د عالي شورا غړی عبدالحق حقیار او د مشرانو جرګې غړی ګل احمد اعظمي. ټولو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. ښاغلی اعظمي، بحث له تاسو سره پیلوم. آیا فکر کوئ چې منطق لري او قانوني لار ده چې د سولې مشورتي جرګه راوغوښتل شي، مشورتي لویه جرګه، او بې له هغوی پوښتنه وشي چې دا څلور سوه زندانیان خوشي کړو که نه؟ د لوی خدای په نامه سلام وړاندې کوم تاسو ته، مشر هوتکی صاحب ته چې خاص احترام ورته لرم، جناب حقیار صاحب ته، او د تلویزیون درنو لیدونکو ته. اول خو د اختر مبارکي خپل ټولو وطنوالو ته ورکوم. خدای دې د یو سولې اختر کړي، لکه دا درې ورځې د سولې په خاطر باندې اوربند سوی دائمي او تلپاتې اوربند سي چې نور دا جګړه ختمه سي. افغانستان خو بېله شکه د جرګو وطن دی، او د افغانستان خلک د دې فعلي کړکېچن حالت نه ستړي سوي. هره ورځ وژنه، هره ورځ قرباني، هره ورځ بدبختي او مصیبت. تاسو فکر وکړئ چې خپله د افغانستان حکومت اعلان وکړي چې پس له دې چې امریکایانو د طالبانو سره هوکړه وکړه هغه لاسلیک یې کړی، تر لس زره زیات کسان وژل شوي او زخمیان. همداسې فکر وکړئ چې دومره طالبان به هم وژل شوي، درې زره ملکي کسان به هم وژل شوي، ولې که د افغانستان حکومت توپ لري، ټانک لري، تیاره لري، خو طالبان هم یو عادي توپک به لري، یو آر پی جي راکټ به لري، بل څه خو به نه لري. د دې جګړې هره ورځ اوږدېده د افغانستان د خلکو تباهي ده. هر انسان چې په دې ملک کې مري یو کور ورسره تباه کیږي. هغه زامن لري، مور لري، خور لري، بدبختي او مصیبت. د یوې خوا دا کرونا، د بلې خوا فقر، بدبختي، بیچارګي. نو زه فکر کوم زما په اند باندې د سولې په راوستلو کې سرې کرښې مطرح نه دي. سره کرښه په دې معنا چې بمبست مخته به نه ځو. د افغانستان د خلکو هیله خدا ده چې ټول هغه ستونزې، مشکلات چې د سولې د پرمختګ په لور خندي، هم حکومت ته پکار ده، هم طالبانو ته پکار ده، او هم نړیوالې ټولنې ته پکار ده چې دا موانع باید د مسیر د لارې نه صحیح. اوس یوه معنی ظاهرا هم دا څلور سوه بندیان دي چې په دې جنجال د افغانستان حکومت وایي چې ولسمشر وایي چې زه قانوني صلاحیت نه لرم او د جزا د قانون په اساس دا څلور سوه کسان نه شم خوشي کوي. ولس ته مخ اړوم چې ولس څه وایي، فکر کوئ چې دا لار ده؟ تاسو ګورئ وختي 15000 بندیان موږ خوشي کړه، خو دا ټول بندیان خو یو به توپک درلود، بل به راکټ درلود، لکه دا د وسلوال پوز یو په توپچي کې کار کوي، یو په ټانک کې کار کوي، یو په پیاده قطعي کار کوي. که مقصد و بحث د جنګي جرایمو دی، خو ټوله په دې جنګي جرایمو باندې. او که غواړئ چې سوله راسي، تیر هیر سي، خو کوټري ګامونه باید واخیستل سي. یو د عقله او عقل اب موضوع ده. یو څوک اعلان لري پر ما باندې چې ما وژنه کړې، ورور مې ځینې وژلی، پلار مې ځینې وژلی، دا حق دی. د افغانستان محاکم دي، خپل بازخواستي وکړي. نور په مجموع کې خندونه باید لیرې سي. که دا جرګه کېږي خو یو ټکی دی، جرګه خو ښه خبره ده، جرګه خو د خلکو په ګټه ده. خو یوازې مشخص دې مسلې لپاره زه غواړم عرض وکړم، خوشي کو کنه، زه غواړم عرض وکړم، د افغانستان د ضعیف امکانات، ضعیف بودیجه، نیمې پر قبرو د مړو پر قبرو مصرف سوه. د افغانستان د حکومت بودیجه نیم نور پر د مشورتي جرګو. مشورتي جرګه په دې معنی
خلق هر سوایی که پاخر که ولی سوشر ومنل ومنل که ولی منل مینه منل تا خوی یو لوی انوی جرگه نده خو پا هر صورت بیا هم که دا خن لیری که دایسی هر حقا تقلاره چی دا افغانستان خلقو تا دمنل وروی مشت هم دمنل ورد هوتکی سیب تاسیم دیر زیاد خر اغلاست اخبارون ستاسی نظر چده چی یو منطقی او قانونی لار ده چی دا چلور ساو بندیانو پاره ولس پریک راو کی؟ بسم الله الرحمن الرحیم دلوی او مهربان خدای پرامه گران زوان او تکلا جورنالیست شاغلی اکبرزا سیب تاسی ته زما گران دوست او رور او دانشمند سیناتور سیب ته عزیمی صاحب او گران رور حقیار صاحب تخپل در زرل کمی سلامون رو بانی کوم او طول دوستانو تا دلوی اختر در مبارک اختر مبارکی بلندی کوم ما پا نظر سر لوی جرگا یو افغانی موسسه را چی دا پا دیر حادو او دیر ملی او غط مسائلو کی جوریجی نه پا دا سی حالت کی چی آغا دا بنجانو دخلاسون پاکل دا سی او جرگا راو غالی چی آغا پوسنی شرایطو کی هیڅ امکان نشته هیڅ امکان یې په دې شکل سره نشته اول د لویې جرګې ساختمان ته که موږ د اساسي قانون له مخې نظر واچوو د اساسي قانون له مخې باید د لویې جرګې اساس د ولسوالیو جرګې نمایندګان راشي انتخاباتي خلک راشي په داسې حال کې چې موږ 468 ولسوالۍ په افغانستان کې لرو یوه ولسوالي هم خپل نماینده نه لري بل د لویې جرګې ارګان د ولایتي شورا نمایندګان دي هغه هم په ډیموکراتیک او ازاده فضا کې دي ټاکل شوي بل یې د ولسي جرګې او مشرانو جرګې غړي دي تاسو وګورئ چې د مشرانو جرګې او ولسي جرګې غړي د رخصتۍ باندې تللي دي او د دوی بېرته راغوستل دا یو بل مشکل دی لویې جرګې د افغانستان په تاریخ کې په ډېرو حساسو شرایطو کې جوړې شوې دي لومړنۍ لویه جرګه د افغانستان په تاریخ کې د لوی احمدشاه بابا د افغانستان د اوسني افغانستان د موسس د ټاکلو په هکله جوړه شوله وروسته بله لویه جرګه کله چې د افغان په جهان کې عمومي جنگ شروع شو جګړه شروع شوله هلته د مرحوم ظاهر خان د پاچاهۍ په لومړیو وختونو کې لویه جرګه له وغوښتل شوله او د افغانانو څخه دا پوښتنه وشوله چې آیا موږ په دې جنګ کې داخل شو او په داخل نه شو هوتکي صاحب تاسې یو ټیک ته اشاره وکړه چې ډېره لویه مسله وي نو د هغې د حل لپاره مشورتي لویې جرګې راغوښتل کیدای شي په دې مسله کې فکر کوئ یو بدیل شته ورته چې جرګه راونه غوښتل شي او دا 400 بندیانو چې لانجه پیدا دا مسله حل شي زه خو هلته خو موږ د افغانستان د سترې محکمې د په نامه سره یو غټ ارګان لرو د دې لاره وظیفه ده هلته عالمان ناستي هلته پوهان ناستي هلته په دین او مذهب باندې پوهېدلي خلک ناستي هغه دې فتوا ورکړي او بل دا چې که موږ عبدالعب ته ګورو دغه حقاني چې په اعدام محکوم شوی و پر ده باندې تورونه د حقالعب باندې وجود درلوده او دا ښکاره وه او دا د امریکا د فشار له مخې د دوو امریکایانو په مقابل کې خلاص شو ازاد شو دا خو د افغانستان حکومت لوی شرم دی زما په نظر سره د افغانستان حکومت د سولې خبرې په یو نوم او بل نوم سره ځنډوي د دغه افغانانو وژنه د وروڼو وژنه د خوندو وژنه فرض که ستاسو په نظر چې دا خبرې ځنډوي څه غواړي ګټه یې څه ده په ځنډ کې فکر کوئ ګټ خو نه دا دی دا خلک په قدرت کې ناست دي اشرف غني په قدرت کې ناست دی امرالله صالح چې دته مشوري ورکوي غلطې مشورې ورکوي پر ده باندې ټینګار کوي دی بله څه شي غواړي په سوله کې خو دوی خپل مقامونه د لاسه ورکوي بیا خو نه اشرف غني جمهور رئیس دی نه امرالله صالح معاون دی نه عبدالرشید دوستم مارشال دی دا په جنګ کې دغه مقامونه دی ګټلي دي کله چې په افغانستان کې سوله راځي بیا دغه مقامونه څخه دوی رئیس اخیستل کیږي د دوی خو د دې مقامونو لیاقت او اهلیت نه لري دوی خو د خارجي هیوادونو د خارجي ملکونو لخوا څخه دا مقامونه ورکړل شوي دي زما زړه د افغانانو په وژنه باندې سوځي زما زړه د افغانانو په دغه کونډو رندو په دغه اوسني حالت باندې ژاړي زما د زړه څخه وینې څاڅېږي ځکه په امریکا کې هم یمه ارام ژوند هم لرمه ولې فکر و ذکر و ټول مغز مې په افغانستان کې دی په والله بالله قسم خورم دغه اوس ژړا راځي د افغانستان حالت چې ګورم او د هغوی مشران چې زه وینم چې دوی د خپل مقام د بقا دپاره د خپل قدرت د بقا دپاره مختلف مختلف باندې جوړوي په داسې حال کې چې اشرف غني او عبدالله د عکس څخه د لویې جرګې تعمیر پورې په طیاره کې ځي په هلیکوپتر کې ځي او دی د کندهار د ارغستان څخه د بدخشان د کوپي ولسوالۍ څخه د هرات د اوبې ولسوالۍ څخه د وکیلان څنګه راغواړي انشاءالله بېرته راګرځم صاحب
ان شاء الله بیرته راګرځم تاسو ته خاله حقیقت تاسو مخ راغلاس پرم تاسو نظر څه دی چې یو هلار ده د مشورتي لوی جرګیره وختل چې د 400 بندیانو پاړه تصمیم ونیسي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته جناب سناتور صاحب او تکی صاحب ته د افغانستان ټول ولسته سلامونه وړاندې کوم په اختر مبارک ورته وایم او د لوګر د پیخي او د چمن د پیخو قربانیانو ته تسلیت وړاندې کوم جرګه په افغانستان کې یو دود ده د افغانانو خو د عملي کولو لپاره فکر کوم چې اوس فعلا چانس ډیر کم ده د 15000 شپږسو بندیان چې خوشې شو هغه هم د سناتور سره په خبره دغه مسله خلک هم دغه طالبان او هغه هم د افغانستان د قضایا قوا له خوا په یو جرم باندې دلته راوستل شوی وو بندیان شوی وو کدا جرګه غوښتل کېدل په هغه وخت کې باید غوښتي وای چې دغه ټولو بندیانو سرنوشت دپاره یو پریکړه جرګې د توسط سره وای اوس خو ما په نظر باندې د دې صلاحیت د رئیس جمهور هشته چې ځکه د 400 بندیان چې خوشې شو نو دا 400 چې پاتې دي د دوی خوشي کولو هم صلاحیت ورسره ده. دا چې وایي چې د جزا قانون په اساس صلاحیت لرم دا بهانه ده فکر دوه مسله دا ده چې دلته د افغانستان قوای قضایه شته ده په دې باندې دغه کم حکم چې صادر شوی د افغانستان د قضایه قوا په حکم باندې دوی بندیان شوي دي دلته چې لویه جرګه غواړي دغه لویه جرګه تقریبا د حقوقي مسایلو باندې چې بندي سرنوشت لپاره هغوی کوم فیصله کوي هغه کېدای شي عاطفي فیصله وي دلته اجرایه فیصله او قانوني فیصله هغه د قضایه قوا فیصله ده بعد د افغانستان رئیس جمهور دلته قضایه قوا فعال هم ده نسبتا د جرګې نه د دوی مشروعیت ډیر ده ځکه چې جرګه چې اوس راغوښتل کېږي د جرګې هغه قانوني هغه کم مراحل چې دي هغه نه طی کېږي ځکه موږ د ولسوالیانو شوراګانې نه لرو د ولایتي شوراګانو وخت هم تیر شوی ده هغوی هم سرپرست په حیث باندې دي تنها دلته پارلمان ده او د مشرانو جرګه ده که د دوه مجلسونه دلته جرګه دایرېږي نو دغه جرګه بیا هم قانوني بڼه نه لري دا جرګه بیا د هغه قانون چې تطبیق شوی ده دغه قانون له منځه وړي اوس که چېرته جرګه راځي او په جرګه کې یو سپینګیری د کلي نه راځي او هغه د حقوقي مسایلو باندې آګاهي ونه لري او هغه د افغانستان د قضایه قوا په حکم باندې یو بل نظر ورکوي دا ما په نظر باندې لکه یو فیلسوف تاسې راولی او ما ورته مخامخ کوي چې د دې فیصله په سر باندې ته فیصله وکړه دا خو زما په توان کې باندې نه ده مخکې وتکې صاحب نقطې ته اشاره وکړه چې په دغسې مسایلو په یو شکل حکومت غواړي چې دا پروسه وځنډېږي یا داسې زه کېدای شي چې یو څه موافق واوسم خو زما تقریبا یو مستند وضع چې زه یې ګورم همیشه زه د اولو نه دا وضعیت سار لاندې لرم هغه دا ده چې دلته د افغانستان حکومت باندې ډېر فشارونه دي زما خبره دلته ده اوس ګورئ هوتکي صاحب کېدای شي چې دوی هم مطالعه ولري ځکه چې دوی هم په خارج هیواد کې ده او د افغانستان اوضاع به نظر لاندې لري دلته د افغانستان حکومت مسله ده یو د خارجانو مسله ده دغه کم پریکړه چې طالبانو سره شوې وه دغه د 15000 د بندیانو خوشې کولو پریکړه دا خلیلزاد دا پریکړه کړې وه په قطر کې طالبانو سره په هغه وخت کې د افغانستان حکومت نماینده هلته نه و د افغانستان د قضایي قوا نماینده هلته نه و د افغانستان د مقننی قوا نماینده هلته نه و دا هغه پریکړه ده چې د دولت هم تقریبا د 400 بندیان خوشې کړي دي دا هم د امریکې د نماینده او د طالبانو د فیصلې په نتیجه کې خوشې شوی دي دا د افغانستان د قضایه قوا او د افغانستان د حکومت او د پارلمان لخوا نه دي خوشې شوی زما په نظر باندې کچیرته دا 400 بندیان یا 600 بندیان چې پاتې دي د افغانستان حکومت غواړي چې مثلا لویه جرګه راغواړي او دا د لویې جرګې په نتیجه کې خوشې شي موږ دلته یو لویه جرګه راغواړو په هغه کې تقریبا کېدای شي په میلیونو افغانۍ مصرف راشي دومره مسله دلته ده چې د تنها د 15-16 بندیانو خوشې کولو دپاره دا جرګه راغواړو یا د افغانستان د بومبست د حل دپاره دا جرګه راغواړو دغسې جرګه راغوښتل ما په نظر باندې د بندیانو د خوشې کولو نه مهم مسایل په افغانستان کې د جنګ بندښت ده په دغه بندیانو کې چې اوس خوشې شوي دي دغه 400-600 بندیان تاسې په افغانستان کې کم هغه یعنې کم خوالی بېرته راګرځو انشاءالله یو وخت فاخم بېرته راګرځو درنو لیدونکو اوس هم دمه کوو
بیا هم خراب است میره بانی وکی آخر است. نو چه داغ سلور زراو شپک سر طالبان را خوش شویدی، او جنگ که مخ نظر آگلای، تلفات ورز پورز دیریگی، جنگون ورز پورز تودیگی، دل تا است تضمین چرت دا، چوک دا تضمین ورکی، آیا آمریکا دا تضمین اوس ورکی افغانانو تا؟ داغ نریوال چه دل تر آگلی دی جنگیگی تقریبا داغ جنگ که دوی فیزیکی حضور درلود، اگوی لخوادس یا تضمین شتا دا، ملل متحد لخوادس یا تضمین شتا دا گوری، من افغانان یو عادت لرو چې په خپلو باندې ډیر زیات نیوکو ته تکړه یو، خو چې څوک په موږ باندې یو غټ بار اچیو نورو لخوا یو شی په موږ باندې تعمیلیږي، هغه دپاره موږ نه تحلیل لرو نه نظر لرو. آیا فکر کوئ چې د مشورتي لویه جرګه هم تحمیل شوې یوه مسله ده؟ دا ګوره چې په رئیس جمهور باندې دا فشار راځي چې زر تر زره دا 15 زره بندیان ته خوشې که مثلا پوره یې که لیست که نه؟ دغه څلور زره شپږ سوه بندیان چې خوشې شوي دي، موږ تاسې افغانان په د افغانستان کې څه سهولت وینو؟ جنګ کم شوی ده، څه ښه والی راغلی ده، دغه درې ورځې اوربان په نتیجه کې د اختر په اوله شپه باندې په لوګر کې انفجار ونه شو. مخکې له دې چې موږ جرګې ته ورځو، زما همسایګان دې ته آمده دي چې ما او تا سره سوله وکړي. دا په چمن بارډر باندې اوس حال روان ده. ډېره مننه، راځم انشاءالله دې مسایل خو موږ خپلو کې سره وسوله کړو، اخوا ته په هغوی به موږ دغه جنجالونه را شروع کړي انشاءالله بېرته راګرځم. ښاغلی اعظمي، تاسې د تېرو مشورتي لویو جرګو تجربه لیدلې، پکې واست، کومې پرېکړې چې هغه جرګو کړې ښکاري داسې چې ډېرې عملي نه شوې یا ونه منل شوې د حکومتونو لخوا، که په اوسني حکومت کې وي یا د ښاغلي کرزي د حکومت په وخت کې وي، فکر کوئ چې دا مشوره سمه نه ورکول کیږي که مشکل څه دی؟ اول خو زما هیله د ولسمشر نه دا ده چې ډېر عجولانه تصامیم ونه نیسي. اوس دغه مشوره چې هر چا چې ورته ورکړې ده چې د څلور سوه بندیانو د خوشي کېدو په خاطر باندې، دا ډېر یو عجولانه فیصله ده، هیڅ امکانات یې نشته د تطبیق. شورا رخصتی کده خو شورا براسی، موږ به راځو، د ولایتي شورا استازی به هم راسی، بیا به اوس دا خو انتخابي بڼه نه لري، هغه فرمیلی ته مشران و سپینژری راځي چې همیشه د والیانو په دربارو کې د ارګ په دربار کې فرمیلی ته ناست دي، او پوهېږي د دې هرې جرګې دا د څو جرګو تجارب چې زه لرم، دا مشورتي په لسهاو میلیونه نه سلهاو میلیون ډالره مصرف شوي، تګ و راتګ، ترانسپورت، امنیتي تدابیر، محل د بودوباش کوس، بیا دا پوهنتونونه شروع کېږي پس له 15 د مهم مسله د کرونا مسله چې دا راټولېدل، دا یو بیل خطر کرونا دا، مثلا د یو پوهنتون یو د محل یا د پل تخنیک ځای باید ورته تخلیه سي. دا هغه ډېرې ستونزې دي چې زه نه پوهېږم پر کوم معیار باندې دا تصمیم نیول شوی، خو په هر صورت باندې زه په دې اند یم چې د افغانستان دننه په حاکمیت کې داسې کړي سته چې د سولې د پروګرام خنډ دي. دوی نه غواړي چې دا سوله عملي سي، لکه مخکې چې جناب هوتکی صاحب وویل، دوی منافع د لاسه ورکوي. دا زری موټرونه، دا کاشفات، دا بلډینګونه، دا قصرونه، دا موقفونه. نو د ولسمشر نه مو هیله دا ده، د افغانستان د خلکو غوښتنه دا ده، نړیوالې ټولنې نه هیله مو دا ده، چون دا جګړه یو نړیواله جګړه ده، منطقوي جګړه ده، داخلي جګړه ده، چې په دې حکله باندې باید یو هماهنګي، همغږي او یو اجماع وجود ولري تر څو د بنبسته د پای ټکی پرېږدو. مثلا دا زه چې ادعا کوم چې بعضې کړي سته، هم په طالبانو کې سته، هم د افغانستان په حکومت کې، حکومت کې قطعه جوړه کړې په نام قطعې مرک، یعنی مړی که هخوا ته طالبان په نام قطعې سرخ، سره قطعه، دا په دې معنا چې هم په دې خوا کې بعضې کړي سته، هم په هخوا کې. دا باید په انزوا کې قرار ونیسي، او د افغانستان خلک باید ټول قوي اقدامات وکړي چې بالاخره سوله پر جګړې باندې غالب شي. مخکې اقیار صاحب اشاره وکړه چې ځینې فشارونه په حکومت راځي، بیا خصوصا پر ولسمشر، که دا د بندیانو مسلې د حل لپاره د مشورتي جرګې وغوښتل دي یا نور مسایل وي، ځینې فشارونه پرې راځي، موافقه یاست دې مسلې سره؟ دا د بندیانو د حل ستونزه حتمي یو لاره لري. اوس مخکې ولې نه لري؟ قوي ضمانت دي ځینې واخلي، د همدغه څلور سوه کسانو څخه، لکه مخکې ما په ازادي راډیو کې واورېده، د دوري چې راتلمه نړیوالې ټولنې پیشنهاد کړی چې یو بل ځای ته انتقال کړي،
چې دغه مشکل حل سي وی ساتي د زندان نه وباسي په قوي تعاون په قوي تضمین باندې دا لاره د حل ده تر دې چې موږ بیا په افغانستان کې یو مشورتي جرګه بيخي دا جرګو خپل ماهیت ته تصور کړي په دې ټولنه کې جرګې خو هغه جرګې دي چې مخکې اوتکی سم یادوري وکړي جرګې خو هغه جرګې دي چې موږ تاسو لوستي دي مشورتي جرګې ټول به کار کوو په آخر کې وایي یادانه منم لکه مخکې دا سولې مشورتي جرګې یا مثلا نابل جرګه چې د امنیتي تړون په ارتباط دا هغه نیمګړتیاوې دي چې سړی افغانستان خلک پوهېږي په دې مسایلو باندې صحیح انشاءالله بېرته راګرځم ښاغلی اوته کې فکر کوئ چې په دې مسله کې به هم ځینې فشارونه وي مخکې اغیار صاحب اشاره درلوده چې دنیا ځینې فشارونه راوړي نړیوال د افغانستان پر حکومت پر ولسمشر چې بیا دا مجبوري ځینې تصامیم ونیسي که هغه ډېر داسې وي چې عملي کېدل یې ممکن هم نه وي فکر کوئ فشارونه شته داسې پوهېږي چې امریکا متحده ایالات او ځینې بهرني هېوادونه وجهت عزیز سویچ په افغانستان کې سول راسي زکه دا امریکا تاسو کړی چې امریکایان په ډیر بد حالت قرار لري د دې اقتصادي لحاظ سره په سیاسي لحاظ سره ژوند یې په صفر کې راغلی دی دوی هر څه ژر غواړي چې په افغانستان کې دغه جګړې ته خاتمه ورکړي خپلې قواوې د افغانستان نه راوباسي ترامپ اعلان وکړي چې په افغانستان کې زموږ جګړه بې فایدې بې ګټې او بې پایله ده او دا واقعیت همداسې دی نو امریکا کوشش کوي ولې دا چې د افغانستان حکومت باندې جوړوي دا یو بانه ده دا یو بانه ده په دې کې شک نشته چې اشرف غني د خلیلزاد او امریکا پر عام پر اشرف غني عام پر عبدالله باندې فشار راوړي چې تاسو باید ژر تر ژره سره کښېنې طالبانو سره د خبرو بیس تعذیر سي مګر دې داسې یو بانه وړاندې کړل چې موږ باید د څلور سوه عسکر چې په دې باندې حق العب اتهام وارد دي دا باید لویه جرګه فیصله وکړي نو لویه جرګه هم د دې حق نه لري چې بیا د چا د حق العب وبخشي حقول عبد خو یو غټه مسله ده په دې باندې د حقول عبد مشخص هماغه افراد را وغوښتل شي چې د هغوی نظر واخیستل شي چې هماغه د هغوی حق دی دا بخل او نه بخل که څنګه نه هغه حق د جنه لري هغه یو مشوره ورکوي نه هدف مې دا دی چې مشخص هغه کسان وغوښتل شي چې په دې کسانو دا جرم ثابت شوی چې فلانی یې وژلی یعنې د هماغه کس د مقتول کس کورنۍ را وغوښتل شي دا یوه لار کېدای شي اول خو دغه اتهام دی درست کړی دا یو جرم نه سو ته ویلی بلکې چیرې موږ دا مسله راپورته کوو د حق العبد مسله راپورته کوو موږ د افغانستان په حکومت کې د وزیر پسې ویا د شورای د مسالې د رئیس پد پسې ویا د مارشال پسې ویا داسې خلک لرو چې پر هغو باندې هم حق العبد اتهام وارد دي پر هغو باندې هم دا اتهامونه وارد دي خلک وژلي دي نو دا مسله خو بیا کلي کېږي دا خو نه په طالب یا پر مخالف باندې نه عملي کېدای شي اول بزه سبا د اشرف غنی او د عبد الله غریوان ټینګ نسن چې وروره په صف حکومت کې څومره کسان په حق العب باندې متهم دي د دې سره څه چلند کوي دا یو بخیر لوی مسله خلاصيږي یو بل باب شروع کیږي یو بل لو موضوع پورته کیږي کدا مسله موږ سپیرو د افغانستان حکومت دیمه کسان لوړ پوری چارواکي وزیران قومندانان والیان حتی سفیران په دغه جرم باندې متهم دي د افغانستان په داخلي جنگونو کې برخه درلوده د کابل په خرابې کې برخه درلوده نن په افغانستان کې حکومت کې مقامونه لري ځان دغه مسله تاسو اوس مره پورته کوي دا عدالت ته وخت ورکړي دا د اوسول لپاره قدمونه پورته کوي اشرف غني به شان پوله پیږي اشرف غني زده نشتې پیژنه ما مې له سولو سره پیلې ده مخ ته جمهور رئیس دا ټول شاند ته معلوم دي دا خبرې زه کوم دا خبرې وخت نه کوي هم له سولو کې ما ته پیلې او د دغه دبل کس چې کله چې مقام پورې سره دا کسان په مو کې مې درک شوم ولې نن هغه خلک دغه غلط مشورې ورکی کښې یوازې په افغانستان کې طالب مجرم وي کښې په افغانستان کې دغه جنگي خلک مجرم وي په افغانستان کې د حکومت نیمه حکومت مجرم دی نن مقامونه لري بلډنګونه لري کورونه لري د هغو څخه مې څوک سوال کوي زما له نظره بهتره نه موضوع یې دا ده چې دا مسله د افغانستان سترې محکمې ته قضا ته وړاندې کړي او یادا چې په دا خبره باندې ستر کې پټې کې دا مسله باندې ځان لږ کې ته څو چې د خبرو دا د دې زندې په دغه لوی شرکت جوړوي زه فکر کوم چې 15 پر زر افغانان به نور مرسي نور به وژرسي دا به تر دا او کله چې ورسره سره کسر اخلاص د خبرو د فار زمينه مسایل سي صحیح او تا کیسه ډیر مننه تاسو ته بیرته راګرځم درن لون کو د خبرونه دی برخه کې او زل بیا هم دمه کو تری ورسته دوام دی مکسر اوسه
بیام خراغ لاسه و تا کیسه بله بختانه میتاسن ندا که ولی چه طالبانو دختر پشپا اعلان وکر چه دوی اگه جمعنه چه کرده و ده زرو بندیانو ده افغانستان ده حکومت آغای پورا کرل اتا دقیق شمیری یو زرو پینزه تنه یاد کرده نو فکر کاوی چه پدی شکلی ده افغانستان حکومت وننگاو چه دغه ده زموگ کار خو خلاشو و توب ستاسی میدان که دا طبعاً دا خو طالبان دی وشو دلی چه مرد دی حضیر یو سولی تازیر یو دا خوالی دا سولی دا پار یو شین سراغ دی دا دی و نریت وشو دلی دا امریکا چه وشو دلی پر دی انتقاد وجود پر طالبان بانجی دی سولی تا نازیری جی مگر پا دا عمل پا دا کار بانجی دی دا وشو دلی چه مرد حضیر یو اغسی چه مو دا امریکا سر واده کرده دا اغسی چه دا امریکا او طالبان ترمز امزا سوی امریک سوی دی لسک سوی دی دا دی مرد اجرات و کرش آوه زنده از طالبان طرفداری نکنم زنده از افغان ملت طرفداری کنم زم دا د لوی جرګې په نامه سره د خبرو زندول جنگ ته ادامه ورکول دا د افغان ملت د خرابۍ د افغانانو د وژلو نوره وسیله کیږي هغه کسان چې په ار کې ناست یا په سپیدار ماڼۍ کې ناست وي خو کم ضرر تاوان لري یا زه په امریکا کې ناست یم موږ څه کم ضرر نه رارسېږي ان شاء الله بیرته راګرځم بلې بیرته تاسو راګرځم ښاغلی حقیار هغه څه چې طالبان رسما ویلي چې دوی یو زرو پنځه تنه د حکومت بندیان خوشي کړي که څه هم په دې شمېرو ځینې اختلاف شته ځکه د افغانستان حکومت وایي چې ټول نظامیان نه دي دا خوشي شوي کسان ځینې ملکي کسان دي چې دوی نیولي وو په همدې پلمه چې دا شمېر پوره کړي فکر کوئ چې هغه څه ورته کیسه وایي شین څراغ دی چې دوی خبر ته کښېني زما په نظر باندې دا خو طالبانو ښه کار کړی چې افغانان ورسره بندیانو خوشي شوي دي او دا د دوی حق و د افغانان په طالبانو باندې هم حق لري چې څنګه په دولت حق لري په هغوی هم حق لري او طالبان نن د ځان غښتلی بولي او دا وایي چې مونږ په نړۍ په سطحه باندې هغه برقدرتوب ته مونږ ماته ورکړی ده او دا واقعیت هم ده تقریبا د واقعیت نه لرې نه ده ځکه چې امریکا دلته طالبانو سره جنګ ته راغلي وو او هغوی لاړه هلته ورته سر کېښود خو اوس دلته د افغانانو مسله ده بندیان خوشی کولو باندې ما په نظر باندې دا د حل لار دا نه ده لیکن فکر نکوم چې مهم ګام دی چې خبر ته سره کیږي مهم ګام ده خو خبره دی چې دا بندیان خوشی کیږي په دغه جریان کې بندیان خوشی کېدل جنگ هم کم شوی که زر بندیان خوشی شوی دي لس زر افغانان وجل شوی دي د یو چا خوشی کول ډیر مهم ده چا بجل ډیر مهم ده یو څو خو بندي دلته ناز قرار دغه ژوند خو خوندي ده یا طالبانو سره ده یا دې خواته ده ولی یو څوک چیزی جنگ کې مري یو څوک چې یو وروند هوان راځي او جی باندې ولي ګل ته تقریبا خلک شیدانیږي اوس دا مهم خبره ده دا مهم خبره ده ګوري دلته اصلا هغه چا چې دا لوبه روانه کړای ده او د سولې د پاره دوی وایي چې مونږ اوس هغه د آمده سولې کوو بهر له خوا خلک په دې کې رښتینی نه دي که دوی رښتینی وای کله چې طالبانو سره دا پریکړه کړې وای چې پنځه زره بندیان به تاسې د حکومت له خوا خوشې کیږي او زر بندیان به تاسې خوشې کوئ دغه پریکړه سره یو پریکړه دوی باید دا کړی وای چې تاسې دغه بندیانو خوشې کولو پورې تر څو چې مذاکره شروع کړي جنگ بند کړي حداقل جنگ کم کړي جنگونه خو ورځ پورې جریږي مخکې وته کیسې دومره ته اشاره وکړه تاسو خبره په یاد ساتي اشاره وکړه چې امریکا خو غواړي چې ځکه هغوی خپل مشکلات هلته لري د سیاسي مشکلات دي د کرونا مشکلات دي نو هغوی دې نتیجې ته رسېدلي چې جنگ ختم غواړي مشکل په کور دننه دی اوس د امریکا خپل مشکل دپاره لارې لټوي موږ هم د امریکا دپاره لارې ولټو کنه د افغانستان مشکل دپاره لارې ولټو خدا کاله کې دلته دیم مست مونږ راځو دا خبرې مونږ کوو کنه دا خلیل زاد چې کوم ورځ باندې تلو دی قطر ته ماته ستنه ویل چې دا خلیل زاد په دې خبرو کې رښتینه نه ده خپل منافع پکې لټي افغانستان د امریکا انتخابات د سبا بلور د انتخابات کوي دی ځان بریالی کوي مثلا زه په انتخاباتو کې وګټم آیا سرنوشت زما به دغه سب در بدر پریږدي طالب زما ورور ته مونږ طالب سره سم مشکل لرو خو ولې دغه جنگ دوی شروع کړی و دې مرحلې ته دوی رسیدلی دي اوس دغه جنگ ولې په دغه نیم تار باندې دوی تړي تښتې دی وطن نه په دغه تار باندې سوله راځي تاسې فکر وکړئ دا قضاوت د افغانستان خلک وک ملت وکړي طالبان ناست دي په قطر کې په کوټه کې ناست دي او دلته په افغانستان کې چې هغه جنګي خلک دي د هغوی د خبرو صلاحیت نه لري او امریکا ورسره ورځي په قطر کې فیصله کوي دلته په افغانستان کې د سولې په نوم باندې د سولې مصالحې عالي شورا هم جوړه شوی ده اوس بعد دغه خبرې اوس تقریبا رئیس جمهور وایي چې زه لویه جرګه راغواړم لویه جرګه دې نه راغواړي دغه مصالحه شورا د خپل هغه دغه د تکمیل کې آزادي تکمیل کې دوی زر تر زره د خبرو ته نه وځي مذاکراتي ټیم دلته شته د مذاکراتي ټیم تقریبا موږ ډېر پخوا جوړ شوی ده چې پراس کو سانګزای صاحب ده حکومت موږ تکمیل لرو دلته ګوره دا مهمه خبره ده په نړۍ کې دا خبرې راځي حکومت خو داسې نه ده چې یو څوک به سوله کوي سوله نه مخکې به خپل حکومت ورانوي نه حکومت به جوړوو موږ دلته انتخابات وشو په حکومت کې کوم نیمګړتیا که په کومو رایه راغلي دي که په لږو رایه راغلي دي حداقل یې حکومت اعلان شو دلته په دغه نتیجه کې چې هغه دوه رقیب ټیمونه هغه هم سره یو ځای شوي دي اوس یو ټیم د سولې په راس کې کار کوي
دلته موږ د پاره مهمه خبره دا ده ګوره موږ د امریکای منافعو باندې نشو غږیدلی چې دا سوله چې شوی د طالبانو د امریکای ترمنځ دا د هغوی منافعو د هغوی ګټې دي اوس دغه افغانانو ګټو دپاره موږ ګورو چې په افغانستان کې دغه نیمګړې سوله چې دوی روانه کړی دا د افغانانو په ګټه باندې ده که په نقص باندې ده زه خو دا کاملا د افغانستان د خلکو په نقص باندې بولم یوه مسله دا ده ګورې زه تاسې د دوی هغه نقصان وینم یو نقص دا ده چې د افغانستان حکومت او د طالبانو ترمنځ تقریبا هغه دښمني بنیادي کړل دوی خپله دښمني نه ووتل دښمني دوی طالبانو سره شروع کړې وه د افغانستان حکومت د دوی په همکاري په نتیجه کې راغلې وه دوی دغه دښمني ته اور واچو خپله تینه ووتل دا دښمني ګرمه کړله یوه مسله دویمه مسله دلته ده چې تقریبا زموږ ډیر نږدې همسایه پاکستان ده دغه امریکایانو تر ننه پورې دوی پوهېږي چې ټول مشکلات د هغه خوا نژادېږي دغه خلک هم په پښو باندې ودرو او دې جنه ووتل اوس چې د افغانان دوی تنها پرېږدي په سوله کې او په جنګ کې تنها پرېږدي دې جنه ووځي دا مسئولیت د چا ده زما په نظر باندې چې حکومت دغه لویه جرګه چې راغواړي یو ملي اجماع بین المللي اجماع راغواړي د منطقي اجماع راغواړي امریکای باندې غږ وکړي ملل متحد باندې غږ وکړي چې راځئ دغه جنګ تاسو شروع کړی په افغانستان کې حکومت هم نه درلود د وړنګ نظام تاسو راغلی دغه نظام تاسو په همکاري باندې دیجی ته رسولی ده اوس په دغه سوله کې همکاري وکړي یو صادقانه یو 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 واقعي سوله راشي د افغانانو دغه جنګ نه خلاص ښاغلی اعظمي اوس مې د حقیار صاحب او هوتکي صاحب نه پوښتنه وکړه د طالبانو لخوا د بندیانو خوشې کول د افغانستان د حکومت هغوی وایي چې زموږ لخوا هغه لړۍ بشپړه شوه 1015 بندیان خوشې کړل اوس د افغانستان حکومت مسؤلیت دی چې دویم بندیان را خوشې کړي چې نور ګامونه واخلو فکر کوي په یو شکل ننګولی حکومت اول خو زه هیله مند یم چې هیڅ یو بندي د سیاسي بندي په نامه په هیڅ خوا کې وجود ونه لري ټول خوشې سي چې دا جګړه ختم سي زه په دې اند یم بل دغه اقدام چې امریکای کړی خلیلزاد شروع کړی زه هیله مند یم چې هم پکښې اوربند دی هم پکښې افغاني مذاکرات دي هم د امریکایانو وتل دي او هم د افغانستان تعدید نه نړیوالې ټولنې ته د دغه کتاب دا څلور فصله همزمانه باید ختم سي او که تنها پر یو موضوع یا دو موضوع توافق وسي او نور افغانان بیا پریښول سي زه فکر کوم دا ویاوی مې لسیزي هغه تراژیدي هغه جګړې به بیا په دې ملک کې تکرار مخکې هر څه ډېر مهم مسالې ته اشاره وکړه که امریکا رښتیا هم دا وینتویدنه غوښتله چې بنده شي نو ولې هغه سند چې امضا کوي که ول د اوربند مسله نه راوړله ځکه د خپلو قوتونو د وتلو مهالویش پکې یاد شو د هغوی دواړو ترمنځ جګړه بس شوه خو د افغانانو ترمنځ د جګړې ختمېدو څه ونه ویل شول که څه هم دا ویل شوي دي چې تاسې دا تاوتریخوالی راکم کوي ورکم وکوي خو مطلق اوربند یادونه رسمي ونه شوه زه هم پر دغه ټکي باندې تاکید کوم لکه جناب اقیار صاحب وفرمایل چې امریکا باید همدغه کتاب ټول فصلونه ختم کړي که ختم نه کړي دا مفهوم نه لري لکه تاسې یو کتاب لولئ یو فصل دوه فصله اخر نه تمام پاتې سي مفهوم نه لري نو بیا به هماغه سختې تراژیدي چې د افغانستان په هر ګوټ کې یو حکومت و او په دې کابل کې څلور حکومتونه وه یو په خیرخانۍ کې و بل په کوټ سنګي کې و بل په بل محل کې و په چار اسیاب کې و دغه ستونزې و مشکلات کوي امریکا به دا څلور فصلونه همزمان ختم کړي زه هیله مند یم زه هیله مند یم ولې هغه اقدام چې دوی کړی باید بشپړې کړي هیله مند یم د افغانستان خلک نړیوال د دوی نه غوښتنه لري په مجموع کې نړیوال اجماع وجود لري د افغانستان لپاره خو څنګه خپل منافع مهم دي هغه ورته اولویت دقیقا هر ملک ته خپل منافع مهم دي خپل منافع دي هم په نظر کې ونیسي او افغانان هم په څنګ کې باید په نظر کې ونیسي او بل افغانان د جګړې نه ستومانه سي دي تاسو ته به تر معلومه ده یو څوک وروري وجل سوی وای با بخښل دي خدای جګړه دي ختم سي ما لیدلی د اساس د تلویزیون د طریقې په اجتماعاتو کې په نورو مسایلو کې مګر متاسفانه څنګه چیرې ده همیشه مې ویلي بیا هم تکراروم د افغانستان 10 میلیون انسانان 300 کسانو ګیروګان نیولي چې لکه د سترنج دانی یو ورځ وزیر یو ورځ سفیر یو ورځ مهم بل ورځ یو غټه لوي وي چې زه اپوزیشن یم راځي چې داخلي ملي اجماع جوړ کړو دا اوس هم د ارګ او سپیدار ترمن ډیر سندیسته فرځای دی چې یو بل ترمیم کی یو بل سره کومک مرسته وکي یو اخفاق لازمي سه بخنه غوړم بیرته راځم ان شاء الله درنه دن کو سم د باکو تری ورسته خبروندم به
هم خراب است میروانی او که تاسی میلی اجماع خبره میلی اجماع حتمی ده مثلا داوست بعضی سنجی تاسی پخپل در رسانی در طریقه و تاسی چی پا ارگ و سپیدار کی یا وای در سوریالی شورا بشپر سوی نده خو کمک پر سر وکه بشپر ای که بل پر حکومت انتقاد کهی چیز مر وزیران نمانی ملی اجماع خو هم دغه ته وایي چې ټوله یوه ژبه یوه خوله وسو تر څو چې ملي اجماع رانسي لکه همدغه د مشورتي لویې جرګې مشوره ده چې ولسمشر ته یې ورکړې هر چا چې ورکړې ما هیڅ نه منل دا خبرې چې وسوې چې دا څنګه یو جرګه د 400 نفرو په خاطر باندې او په دومره قوي امکانات جرګې ویل په اخبار که آسان خبره ده اما ټول لوجستیکی امکانات تاسو محاسبه کوي امنیتی امکانات محاسبه کوي د خلکو ټولېده د وخت ځنډېده دا ټول هغه ستونزې دي چې موږ د سولې خواته نه بیایي ښاغلی هوتکي ولسمشر غني د اختر د لمانځه نه وروسته وینا کې یو بل ګام خبره هم وکړه او ویل چې 1500 د طالبانو بندیان خوشې کوي خو هغه په هغه 1500 لیست کې نشته این اتفاقی بوله؟ طالبان تا کسانی که دیلیس رو کردی اگر دیر بیت مهم جی داغ سلور سه بنجان به طالبان و مهم کسانی که دی اگر دیلیس رو کردی دیدا کسان تو سوچی ایلا نیست خلاص نیست از فکر نکنم چی دا بین افغانی خبر رو تا لار خوارسی یه نکته چوالا مگه وای ما چی درست بری پا افغانستان کی دستوری دپاره یه کدام ندی پورت سعی داغ دجاجون دوام مش داخل طالبان و دا امریکا در مزی یو یو جو درچه راغلی دی د دې په منځ کې اور بند راغلی دی او د افغان حکومت او طالبان تر منځ هیڅ د سولې لپاره یو قدم نه دی پورته شوی بله بله کله دا د چې هر سجر د بین افغانی خبرو د لپاره زمينه مساعده سي چې د اور بند لپاره زمينه مساعده سي د نوي حکومت لپاره زمينه مساعده سي دا بنجان هر نو چې دا باید ژر خلاص دا فلور څو نفره او یو بل پختنه په داسې شرایطو کې پیدا کیږي کله چې غواړو سوله ټینګه شي او د جګړې ختم لپاره کوښښونه کوو نو دواړو طرفونو ته د انعطاف سترګې ورګرځي چې نرم شي او یو بل ته تیر شي سخت دریځونه را نرم کړي فکر نه کوئ چې طالبان ته هم یو د انعطاف مسؤلیت ورګرځي چې هغوی ولې په دغو 400 نفرو ټینګار کوي د 400 په ځای 1500 ورخوشې کوي ولې په نوم ټینګار کوي د نمبر په ځای خو نو دوی طالبان ویلي چې په افغان په حکومت کې د دغه 400 کسانو څخه زیات مجرمین وجود لري وایي تاسې اول هغه راکش کوي چې د هغو څخه د اسپالو جواب کوي بل دا دي چې طالبان د افغانستان اوسنی حکومت هېڅ په رسمیت نه پېژني دېته یې حکومت نه وایي زه په دې باور یم چې هېڅ وکله به طالبان د اشرف غني سره یو ځای نیسي هېڅ کله به طالبان د عبدالله سره یو ځای نیسي هېڅ کله به د دې سره یو مشترک حکومت جوړ نیسي امریکا طالبانو ته نورې وعدې وکړې دي طالبان چې خبرو ته حاضر شوي دي هغه په نور خیال په نور فکرو کې دي دغه شی اشرف غني پوهېږي عبدالله صالح پوهېږي چې دې د سولې لپاره خو لیکن فکر نه کوئ زور مسله یا دغسې یو بل ته سخت ویل دغسې دریځونه فکر نه کوئ چې دا خو حل نه دی نو بالکل دا اوس ځینو چارواکو خبرې د طالبانو په مقابل کې اورم یوه خبره یې نرمه ده بیا په شا ته یې بیا شپږ خبرې ډېرې تونجې خبرې دي دا خپله جنګ ته لار هوارول دي او دا اکثر هغه کسان دي چې دوی په دغه جنګ کې دوی لوی لوی مقامونه ګټلي دي ډېر ډېر پیسې لاسته راوړي دي ډېر ډېر امتیازونه یې لاسته راوړي دي دا امتیازونه دوی د لاسه نه ورکوي دا خبرې په امریکا کې هم شته په افغانستان کې جنګ پر قدرت دی د افغانستان کې جګړه پر قدرت ده په افغانستان کې د سولې ځنډول پر قدرت باندې ده دا کسان که زما او ستا پر کم سره په داسې ټیټ موقفونو کې وجود ولري دغسې د کورنۍ غړي له لاسه ورکړي دوستان یې مړه شوي شهیدان شوي بیا دې سولې ته ژر غاړي صحیح هوتکي صاحب مخکې هغې هر صاحب یو مهم مسالې ته اشاره وکړه چې د امریکا په نیت ځینې شکونه شته مثلا سند چې د طالبانو سره لاسلیک کوو ولې د خپل منځ کې د جګړې خبره وکړه چې جګړه باید نه وي د طالبانو او د امریکا تر منځ ولې خپله د افغانانو تر منځ د افغانستان حکومت او طالبانو تر منځ د جګړې د بندېدو یا د اوربند مسله یاده نه کړه فکر نه کوئ چې یو ډول شک کېدای شي اکبرزی صاحب تاسو پوهېږئ چې دغه خبرې چې د طالبانو او امریکا تر منځ شوي دا د دې تر منځ خبرې وي دا چې اوس د افغان بل افغاني خبري شروع کیږي دا د افغانستان د حکومت د طالبانو تر منځ خبرې کیږي دلته باید دا خبرې پیسه لسی دا په امریکا پر ځای اړه نه لري امریکا خپل ځان د طالبانو څخه خلاص کی
دا توپ د افغانستان د حکومت په مخ ته غوښولې دي چې تاسو راځي طالبان سره کښېنی طالبان یې مجبور کړ د افغانستان حکومت یې مجبور کړ تر څو چې بین افغاني خبرې شروع شي دا د سولې خبرې دوربند خبرې دا د افغانانو په خپل منځ کې باید حدیث دا امریکا نه شاله ولا دا امریکا وظیفه نه ده دا زما استاد د اشرف غني او د عبد الله او د محمود او د احمد وظیفه ده دا په امریکا پر اړه نه لري امریکا خودونه وکړه چې امه طالب مجبور کړي امه حکومت مجبور کړي کدا غد امریکا فشارونه نه وای دا خبرې بوس نه وای دا د روس په د عبد الله او د اشرف غني منځ کې جنگ وای د روس په دغه وسره حکومت وای د روس په هغه افغاني ناخول وای دا د امریکا فشارونه وای دا د خلیزاد روسي سفر هدف دغه شی و چې د دواړي خو اوربند راوړي د لومړي ځل لپاره تاسو ولیدل چې اشرف غني او عبد الله د یو ملاتړ شاه باندې په ارګ کې منځ کې د لمنځه د بل نصر کاوه تاسو لومړي ځل لپاره ولیدل چې خلیلزاد دواړه یو ځای راغوښتل دواړه یو ځای مشري وکړه صحیح ډیره مننه ان شاء الله یو وروستی فرصت به تاسو ته درکړم هوتکی صاحب ښاغلی حقیقت او چې هغه پورې ځینې مسایل مربوط نه دي د امریکا پورې د جنگ بندیدل د افغانستان حکومت او طالبان ترمنځ د دوی خپل کار دی چې باید خپل سره جوړ شي نو چې د افغانستان حکومت کار د افغانستان حکومت باندې فشار دی نه راولي ګوره مخکې لدې چې زه په بعض مسایلو باندې وغږېږم د هوتکی صاحب یو خبرې ته راځم د ملي اجماع مسله ده مخکې مو هوتکی صاحب خپلو خبرو کې ویل چې په افغانستان کې ملي اجماع نشته ده خو په اخر کې خپله تایید وکړه چې دا په یو ملا په څوس مونځ کوي حتی چې په تېر حکومت کې رئیس اجرایه کاله به ارک نه راتلو اوس هغه راځي ارک ته ګورئ تاسو په تاریخ کې په کوم هیواد کې لیدله چې په هیواد کې انتخابات شوي یو برنده ډله یو ډله برنده شوي بله ډله ته ځان سره شریک کړی وي دا د افغانستان د حکومت مجبوریتونه وو چې دا کار یې وکړو دا ملي اجماع دپاره دا کار شوی چې 50% ډاکټر صاحب عبدالله راغی په حکومت کې شریک شو او هغه د سولې مسالې عالي شورا رئیس تن شوی ده که طالبان ومني که نن په افغانستان کې دا خلک دي که طالبان وایي چې موږ ته ملایکې راځي دلته کښېني او موږ به هغه سره سوله کوو ملایکې چا سره جنګ نه کوي ملایکې د خدای پاک یو مخلوق ده چې هغه نه نفس لري او نه شهوت لري او نه خواهشات لري او هغه د خدای پاک فرمانبرداران دي او خپل کار کوي په انساني ټولنه کې چې بد خلک نه وي جنګ نه راځي چې بد خلک وو نو جنګ راغی د جنګ دپاره بیا مسلحین راځي او هغه مسلمین په اسلامي جامعه کې هغه خلک به صلح کوي چې هغه مسلمانان وي ځکه چې هغه د اسلامي اصولو نه باخبره وي بیا تاسو خبر یا ساتئ یو وقفه اخلم بیرته راګرځم درنو دونکو اوس هم د مکه او ترې وروسته د خبرونه دوام موږ سره اوسئ بیا هم خره خلاص مهرباني وکړه نو وز ما هله د طالبان اسلامي تحریک نه د مشرانو نه داده چې دوی په افغانستان باندې یو کتنه وکړي د افغانستان په مشرانو باندې یو مطالعه وکړي دوی به څوک راشي مثلا غنی لاړ است شو کرزی صاحب په دوران کې دوی سره جنگ شروع شوی ده کرزی صاحب هغه څوک دی چې موږ نظام دوی ړنګ کړی ده هغه سره سولې ته دوی رانغله په هغه وخت کې حتی طالبان غوښتل چې راشي ولې بعض ملحوظاتو دغه امریکایانو لخوا چې به دا سول هغه وخت کې وځنډېدله کینې هغه وخت طالبان ډېر په اساني توګه باندې راتلل کرزی صاحب سره دوی جنگ شوی ده کرزی صاحب نه مخکې دغه ډاکټر صاحب عبدالله او دا خلکو دوی سره د طالبانو جنگ وو دا اوس هم پیران که غنی سره دوی نه کینی یعنی څوک د راشي دلته چې مثلا یو چوکاټ جوړ شي یو ډانټه جوړه شي چې طالبان هغوی سره مذاکرې ته کینی ګورئ عزت په طالبانو باندې انتقاد نه کوم په هېڅ وخت کې او دا لشمی هم نه کوم چې نه تاسو ښه کار کوئ بد ته به بد وایو ښه ته به ښه وایو لارې به ورته ښیي ورور دا د حل لاره ده اوس دا د افغانستان د جنګ حل لاره کمه ده امریکا خو وته لاړ طالب ستا سره جنګ هغوی شروع کړی وه بی پنجاو دو په زور باندې دوی راغلي وو بی پنجاو دوم لاړ وستا په ته پاتې او دا افغانان پاتې دي دلته چې یو چې جوړ ده دا له برته صفر کوو د صفر نه به شروع کوو دا خو بیا حل لاره نه ده موږ غواړو چې مخ ته لاړ شو تداوم ورکړو په تداوم کې تاسو هم راشئ ګډ شئ انتخاباتو لاره ازاده ده ولسي جرګه کې وکیلان ورکوئ ریاست جمهوریت ځان کاندید کوي وروره په نظام کې ګډ شئ دا نظام کې شریک شئ که طالب وایي چې نه زه مستقیما نظام غواړم نظام دې ماته راکړلی اوس تاسې دا په اسانی توګه باندې په افغانستان کې نه په دې نړۍ کې به یو نظام به جوړ وي اردو لري پولیس لري امنیتي ځواکونه لري برحاله په نظام کې شته دي وروره
او طالب وای چې نه خو زه شل کال تاسو سره جنگیدل مې تا نه منم دغه نظام دوی خوشی کوي په دغه رقم باندې دا د حل لاره ده منطقي لاره ده ډیره مننه حقیر صاحب اعظمي صاحب د نظام د شریکېدو خبره یاد شو ولسمشر غنیم د اختر منځ نه وروسته خبرو کې یو نقطې ته اشاره وکړه د پاکستان مسله یاد کړه چې د پاکستان د چارواکو دریځ او بیا خصوصا د پاوز د مشر دریځ چې کابل ته هم د روسي کراغلو دریځ زده چې طالبان د جمهوریت نظام برخه شي فکر کوئ چې د پاکستان د دریځ سم دی یا په دې دریځ کې صادقه ده یو خو د افغانستان د جګړې د ختمیتو په خاطر باندې اوس تقریبا نظر و بل هر وخت ګرچې سوندې مشکلات دا اوس هم شته د اروپایانو او امریکایانو ترمنځ په خپل عربانو کې زموږ په گاونډیو کې خو بیا هم پر یو موضوع باندې تقریبا یو هوکړې تر رسیدلې چې په افغانستان کې دا جګړه باید پای ته ورسیږي هر ملک خپل منافع لري خپل ګټې لري موږ د دې نه انکار نشو کولای امریکایان خپل ګټې لري پاکستانیان لري ایرانیان لري عرب لري اروپایان لري افغانان خپل ګټې لري نو په دې حق باندې زه فکر کوم چې ان اتاف او یو بل ته باید خودګذري وکړي دا د نړیوالې ټولنې فشار هم پر دې تاثیر گذاره دی هم پر طالبانو باندې هم در افغانستان پر حکومت باندې او کده سی وایو چې دا زبا ولسمشریم زبا رئیس ته عالی شورا د سولیم او طالبان بدل تراسی یو ځای به ورته ورکوم یا طالبان دې فکر وکړي چې دا قوي امارات خوړم مخکې تر 2000 کاله دا هیڅ امکان نه لري لږ بدلات ورکوو او مقابل لوري به منو او سری کشبه ماتو سریکشی بدبختی و مصیبت کور ودان او تکي سبي او سلويخ 50 ثانی وخت لرو روسي دولس بشر غني په دې خبره ساس تفصيله څه چې پاکستان چارواکي واړي چې طالبان د جمهوریت نظام یو برخه شي دا خپل د اشرف غني او د عبد الله غشت نه ده چې طالبان دراسه په نظام کې دي ګټ سي او طالبان دا خبره نه مني ځکه دې د اوسني حکومت په رسمیت نه پیژني جنګ پوتې شي باندې دی یو خبر دی باندې دی طالبان راسي یو 15 شپږ وزارتونه وغواړي جنګ داسې نه دی لکه د عبد الله او د اشرف غني ترمن چې پر وزارتونه باندې جنګ دی دلته نور کلی مسایل دي کلی موضوعات چې پدې کې دي دا اوسنی حکومت دا اوسنی کسان دی په هیڅ وخت په رسمیت نه پیژني دی هیڅ وخت رشید وسن د افغانستان د مارشال په توګه نه په رسمیت سره نه پیژني نور کلی مسایل دي څو وزارتونه د پاګا کور ودان صاحب چون وخت پوره شو ډیره زیاته مننه د سیاسي چارو شنن کې ابي بولا او تکي مشان جرګي غړه ګل احمد اعظمي او د سول علي شورا غړه عبد الحق حقيار کور مودان لتا سي دروي ور ډیره مننه لتا سي دونکو منندوي تر بیا خپله